د لیونۍ په لاس بنګړي خوځي شړنګارې خیجي د لیونۍ په لاس بنګړي خوځي شړنګارې خیجي او د چترالي ستار تارونه دي ټنګارې خیجي او د انتظار منتظار نه ده د خوبڼې لور ده چې لږ ناوخته که موده وي بیا خڼارې خیجي مننه ځکه دغه یو څه شعرونه نور هم چې جنګ کړي نثار مومن صاحب جنگ کړي که تاواني شو نو زما په تاوان نه جنگ کړي که تاواني شو نو زما په تاوان نه او که مړه دغه سړي شو نو زما په تاوان نه او ما ښکلي ورته وویې خو ما لاړې ورته تو کړې او که وچ د کشمالي شو نو زما په تاوان نه او دغه یو څه شعرونه چې چرته یو دې سم له جنګه خطره ده چرته یو دې سم له جنګه خطره ده یا پښتون وطن اړنګه خطره ده ستا خمار یې را پیرزو را باندې نه دی ستا خمار یې را پیرزو را باندې نه دی د تیرا د غرونو بنګه خطره ده او خطرناک شي خطرناک درنه ګزار شه خطرناک شي خطرناک درنه ګزار شه د علم د سر ګړنګه خطره ده بیا به ښکلي چنارونه را ماتیږي بیا سیلی ده بیا بدرنګه خطره ده او خوشحال خانه را ژوندی شه را ژوندی شه خوشحال خانه را ژوندی شه را ژوندی شه لا اورنګه له فیرنګه خطره ده او باچا خانه د ودان دا چغې اوري باچا خانه د ودان دا چغې نو اوري نو بس راځه که نه ملنګه خطره ده زما په خیال دومره به ډېري شاید صاحب به اورو که زړه مې پردی نه شو نو دا نوم راله بدل که که زړه مې پردی نه شو نو دا نوم راله بدل که او که ستا لیونی نه شو نو دا نوم راله بدل که بینا په مې راوړې خو ته لاس که ستا په لاس او که ساز یو بنګړی نه شو نو دا نوم راله بدل که بینا په مې راوړې خو ته لاس که ستا په لاس او که ساز یو بنګړی نه شو نو دا نوم راله بدل که او دا زوی د سکول ته بوز او په سکول کې داخل کا شاید صاحب دا زوی د سکول ته بوز او په سکول کې داخل کا او بیا که سړی نه شو نو دا نوم راله بدل او دغه یو څه شعرونه چې نیازه کا چې زه زندګۍ داسې ځای ته وړی یم زه زندګۍ داسې ځای ته وړی یم دا د ښه ژوندی یم خو مړی یم او ټول لاهور زما په تماشه ولاړ ټول لاهور زما په تماشه ولاړ ورک یم د پښتون وطن وګړی یم دا لوپټې دا دادرې جنډې دا لوپټې دا دادرې جنډې دا مې قافله ده زه یې غړی یم او بار مې د وجود تر دغه ځای راوړو بار مې د وجود تر دغه ځای راوړو بس د نورې نشم وړی ستړی یم او را مې تاو یم د خپل ورمېږه تاو یم د خپل ورمېږه تاو یم یا سړی آرامې کاږه پړی یم او وخت پالیسي راته بدله که وخت پالیسي راته بدله که وخت ستا ودان یم نیمګړی یم ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسه